السلام عليكم دوستانو. نن د اسرائیل شمالي او د چاره اسپا چې به ورته وایي د هغې په منځ کې چې کوم دا سرک دی چاره اسپا پورې خو نه رسېدلې خو دا منځ کې هغې زه پورې چې راځي دا سرک چې جوړیږي دا پخوانی سرک دی چې څنګه ورته معلومیږي مکمل خاورې خاورې ګردونه او خټې او هر څه په پراته دي. د دې وجه دا ده چې دا سرک جوړ و پخوا لیکن رفت آمد د موټرو پرې نه و ځکه چې دا نیمه پورې جوړ و د دې ځې پورې جوړ و د دې ځ نه اخوا ته مکمل جوړ نه و خراب و. نو اوس دوی شروع کړی دی دا سرک چې مکمل سی د سرای شمالي ته ووځي ځکه چې فعلا په هغه یو سرک باندې رفت آمد د موټرو دا هغه لیر دی کوم چې د قیر نه مخکې اچول کیږي دا چې کله کلک سي بیا هغه د هغه په موټر باندې د قیر موټر باندې بیا یو لیر اچي او هغې نه بعد قیر کوي. نو اوس د دې ښه توب دا دی د دې سرک چې مطلب ډکونې مکمل سوی دی اخري لیر نه بعد بغیر او ویالې هم جوړې دي پټې کړې دي او دومره ساحه هم نه ده ټول شاید یو کیلومیټر سرک یا لږ زیات نو دومره سرک نه دی خو پاتې و د اوس کار په شروع دی او انشاءالله چې دا به هم ډېر زر خلاص شي. سر دا موټر دی چې کوم دا هوارول کوي او دا ځای م هوار کړی دی بس صرف الوډر ګرځول دي چې دا کلک شي تر اوسه کلک نه دی او هوار کړی دی هغه آخري سر کې لا نه دی هوار کیندې سر کې هوار دی بیا د هغې ځینې اخواته بیا یو سرک راوتلی دی منځ د چارۍ سرسبزۍ طرف نه او بل دی خواته خیرخانی او لیسې مریم طرف ته تللی دی. نو هغه کارونه لا هغې سرک ته رسولی دي بس هغه خاوره چې هواره کړي هماغه سرک ته رسیږي هغه مخکې چې کومه خاوره غونډۍ ده او لږ به نور ورته راوړي نو دا چې کوم لیر دی دا به مکمل ورسیږي. دا چې کله ورسېده د هغې نه سرک نه اخواته بیا لږ غوندې ځای تر سره شمالي پورې دی د هغې سرک نه چې راوړي بیا دا سرک چې دی دا لیر یې کلک کړی دی دې نه بعد هماغه شنه شګه چې په هغې باندې اچولې وه هغه شګې نمبر دی نو هغه به بیا په دې باندې ماچي لکه هغې خوا نه را شروع دی او دلته بیا یوه خبره ده چې د دې ویالو سرونه پټ نه دي لکه د هغې ویالو سرونه چې پټ و د دې لا تر اوسه نه دي پټ کړي دا ویالو سرونه لوچ دي نو دا به هم بیا پټوي خو اخوا نه هغه ځای کې ماته ښکاري چې د دې ویالو سرونه هم پټ دي هغې خوا نه مخکې ځای کې ښکاري هوار کړی دی کلک کړی دی دغه ځای نه بیا د دې ویالو سرونه هم پټ کړي دي دا. نو اوس د هغې خوا نه کولی شي چې د سره شمالي طرف نه هغه آخري لیر هم په دې باندې هم شروع کړي راواچوي. ښه خبره دا ده چې په دې سرک باندې هم کار شروع دی څو ځایه او هغه د نور سرکونه چې په ټولو باندې څو ځایه کارونه شروع دي داسې نه ده چې کارونه ولاړ دي کارونه روان دي نو چې کله خلاصیږي هغه به معلومیږي ورسره. نو فعلا خو دا ماسپښین وخت دی ډوډۍ وخت دی هغې نه بعد به بیا دوی سره نور کارونه هم کوي لیکن دا سامانونه او شیان چې پراته دي معلومیږي چې کار روان دی. دا سرک بالکل د سرای شمالي کوم بازار منځ چې دی د هغې ځې سره وصلیږي او ډبل کیږي مطلب دې خوا نه چې ځي څوک په هغې خوا نه به په دې لار راځي او دې خوا نه چې ځي پخوانی سرک چې زوړ دی په هغې به ځي. نو د بازار منځ کې مه ګاډی ولاړ دی سره خاوره مور اخوا کوي لیول کوي به د سرای شمالي سرک نو چې بیا ځان ته یو ښکلا لري یو خو دا ده چې ښه برابر غټ دی په بیروبار په نسې جوړې دی شپږو قطاره سرک دی بله خبره دا ده چې بس بېغمه به ډرایور پرې روان وي لیکن ډېر غټ دی خلکو ته دا اوښتو لږ مشکل وي او نوې خبره په سرای شمالي سرک کې دا ده چې کارونه خو اوس مکمل سو سټاپونه یې پکې جوړ کړي دي هره ساحه کې سټاپ معلوم دی چې هماغه ځای نه باید کسان ګاډي ته وخیزي همالته کته سي نو چې هغه به څونه کیږي هغې نه نه یم خبر لیکن سټاپونه یې جوړ کړي دي ورته هغه مخکې ساحه کې سټاپونو کې چوکیګانې میښې وې لیکن هلته خلک ناست و زه ورته ونه سم ریکارډنګ مې ونه که
او دا ځینې ساحو کې چې دي هلته چوکیګانې بیا نه دي ایښي. ما یو ځای کې چوکیګانې ایښي وې، نو نه پوهېږم چې بل کوم ځای کې چوکیګانې. مو زه به تاسو باندې هغه سټاپ وګورم چې مکمل وي، یا نورو کې چوکیګان نشته، نو مو سره روانې مو ګورم آخري پورې. که چېرته چوکیګانې وي پوره سټاپ به در باندې وګورو، که چوکیګان نه وي نو بیا بغیر چوکیګانو سټاپونه به در باندې وګورم. لیکن د دې زه دومره درته ووایم چې دا سټاپونه واړه واړه دي، کوم چې هغه سرکیناو کې جوړ کړي دي، هغه ډېر لوکس و، غټ و، منظم و، بایسکل د ودرېدو ځای و، هر څه منظم دی. هغه سټاپونه لوکس دي، د دې زه بیا ساده غوندې دي واړه واړه. نو بیا هم خطو بدا دی چې سټاپ دی، معلوم دی که لمر نه سړی ورسره بچي، واورې باران نه بچي، دا خطو بستا که واړه یو که غټي، نو سټاپونو ساحه به معلومه وي. ښه خبره بیا دا وي که موټر هماغه ځای کې ودرېږي، همدلته سورلۍ جګه کې او همغه هلته خلک ودرېږي، همدلته کته سي، نو ښه خبره به خو باور مې نه شي، ځکه چې هر ځای کې موټر درېږي، هر ځای کې چې ولاړ وي هماغه ساحه کې دې موټر جګوي او هماغه ساحه کې دې کته کوي. او اکثر خلک د دې باره کې کمنټونه کوي چې دا په چپه لاس ولې راځي، په چپه لاس ولې راځي. نو بس دا خو خیر دلته خو راځي راځي، ځکه اکثر د دغه کوڅو نه چې راوځي دی بغل کې چې کوڅې دي، دوی بیا نه کوي داسې چې هغسې سیده په قانوني لاړ سي او هلته په ټرن کې راته اوسي په دې بل سړک راسي، دغسې نه کوي، سیده په همدې سړک ځي. او اکثر کسان بس ځکه ترافیک هم ورته څه نه وایي چې بیرته تاو کې ده، چې هغه آخر سر کې ترافیک ولاړي او دوی ورسیږي او هغیز نه بیرته تاو کې هېڅ اجازه ورنه کړي، که نه نو چې دوه ځلې دا موټرې تاو راتاو کې بیا نو څوک بغیر قانوني نه ځي. ځکه چې د پرچیز سیستم خو په افغانستان کې نشته چې جرمانه یې کې، جرمانۍ نشته دي، نو خلک هم بس بېغمه دي او څوک ورته څه وایم نه. نو دغسې قصه یې په چپه چپه لاسونو باندې روانې سره، نو دغسې بس ګورو نو توکل په خدای. فعلا خو دوی ډېر زیات کوششونه کوي په ښار کې هر ساحه کې ترافیک ولاړي، لیسنس چک کوي، اسنادونه چک کوي. او هغه وخت کې به خوند وکړي چې دوی په هر ساحه کې ولاړې او قانون 100% مراد کې په خلکو باندې، په چپه لاس باندې چې راسي موټر. نو دوی اوس یو قانون دی چې چا اسنادونه نه وي هغه موټر ته ضبطوي، ودرېږي تر څو چې اسنادونه پاک کړي نه وي موټر نه ورکوي اشاره کې ولاړې. نو چې همداسې یو قانون جوړ کړي چې کوم خلک چپه لاس باندې راغله د هغه نه موټر دومره وخت ضبطېږي، لیسنس نه لري دومره وخت ضبطېږي، داسې یو قانون چې معلوم وي نو خلکو ته به بس لګېږي زړه کې. نو فعلا خو هېڅ خبره نشته، هر سړی په هر لار چې ځي څوک ویلو والا ورته نشته چې ولې په دا غلط لاس ځي. دا سټاپونه دي، نو دې اوکې هم ما نورو کې چوکۍ ونه لیدلې، خو دغه سیمان چې ښکاري درته دا یو او دغه ځې پورې، مطلب یوه چوکۍ دې طرف ته دي او یوه چوکۍ دې بل طرف ته دي، دوه چوکۍ ګانې دي پکې. بیا خطوب یې دا دی چې سوری او اوبه او لمر او واورې دې نه بچ کېږي سړی. مخه کې بیا بس سټاپ هم ورته لیکلی، ساحه هم معلومه کړې ده ورته. نو دا وه د دې ساحې ویډیو، تر بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ. د الله په امان.